سلامونه نیکی هیله ده منار میډیا درنو لیدونکو هیله ده چې جوړ رو خوش او خوشاله بهست په دې هیله چې روغ صحه جامې په پتنوي درنو لیدونکو د منار میډیا ټیم نن و ارغنداب ولسوالۍ ته راغلی دی چې نن د ارغنداب ولسوالۍ ته د توت د میلې په خاطر باندې راغلی یو دا چې په ارغنداب ولسوالۍ کې دغه د کال اولی میاشتې نو هغه اوله میوه د توتو میوه یې چې ډېر میلهوال ارغنداب ولسوالۍ ته راځي د توتو د میلې دپاره موږ هم دغه میلې په مخه باندې راغلي ملګري را سره دي دوستان را سره دي دلې به دوی سره مجلس هم وکړو د دوی سره به د توتو میله هم وکړو او تاسو یو ښکلی او په زړه پورې منظره هم وینئ چې دلته اوبه د برمې په واسطه راکتل کېږي او ډېر ښکلی ښایسته هوا ده او په زړه پورې اوبه دي د اوبو غږ تاسې اورېدل نو دوستانو ارغنداب ولسوالۍ نو هره برخه دومره ښکلی او په زړه پورې تاسو له موږ سره اوسېږي منار میډیا ستاسو لپاره نن په زړه پورې خپرونه آماده کوي
درنو لیدونکو سلامونه. مخکې یادونه وکړه چې ارغنداب ولسوالۍ ته د توتو میلې په خاطر باندې راغلی یو. دلته نو دا د ملګري اخته دی توت چکوي. تاسو وینئ چې دوی مصروفه دي توت چکولو. دا نو هغه موسم دی چې توت پکښې زیات دي. موږ هم د هغه میلې په خاطر راغلي. تاسو له موږ سره اوسېږئ چې دغه د توت جلا جلا برخې دوی راټکوي او د دغه اړوند تاسو ته معلومات درکړو. تاسو له موږ سره اوسېږئ. یادر سره ونیسم ایمان صاحب ما ته سب دیوی افغانی لار راکا ولا به شاخ سر شاخ نه تکوي چې لغه ته دا د باخ فاصله ده. دا د باخ فاصله ده. دا د باخ فاصله ده. دا چې مال دغه شاخ رښو دي چې ګانو. دا خلاص دغه دی. ته نه مال یو ځل دغه فارسته. مګ باز یې خطر راسته. یې خطر ده. دغه دسمبر کې ځه خطر راسته. دا د باخ فاصله ده. درنو لیدونکو بیا هم شرغ لاست مخکې یادونه وکړل چې ارغنداب ولسوالۍ ته راغلی یو. دا چې د توتو موسم دی د توتو د چکولو په خاطر د میلې په خاطر باندې راغلی و ارغنداب ولسوالۍ ته. تاسو مختلف شاټونه ولیدل د لې واجی سامې تر څنګ ناستې شش کال به د همدغه سیمې د ارغنداب د اوبو د کښت کروندې او محصولات اړوند راسره خبرې وکړي. تاسو له موږ سره اوسېږئ. حاجي صاحب تاسو نوم؟ زما نوم احمد دی. حاجي صاحب محترم دا راته وایي دلته تاسو خپل باغونه باغچې دي؟ و دغه منځ کې دا اوس موږ تاسو پکښې اوسېږو. دغه ځایونه زموږ خپل دي. دغه درختې د څه شي ده چې ارغنداب کې وګرځېدو داسې ناوله دي درختې نوې موجود؟ دغه د سیبو درخت چې دي دا دغه یو څو کاله د مخه موږ په دغه منځکه کې دغه د سیبو درخت چې نه بیا دغه د زراعتو د خواته دغه نه تایید شوي اوس څومره کېږي چې دغه درخت موږ په خپله بس د لیکشې شوه. پروش کال وړم کال کې سیب راکړله ښه سیب یې راکړله او د سږ کال نو د هوا پر دغه باندې نو څه حساب دی سږ کال یې سیب نه دي کړي.
خلق وای وای دغه د پسرلی په ټیم کې یو څه دغه د اوا ګرمش ترالی د دغه په خاطر وای دا سش کال ګل وره شوی سش کال ګل نه دی نه لګور ګر د درخت دا ستل لکولی دغه نه دی کړی او دانه دانه په درخت کې پیدا شي پکې کې کنه یو دا نه سیبه لا نه دی کړی سش کال دا سیمنه د یخ سیمه د پاره دی کده ګرم سیمه د پاره زما دا سپیکر کې چې دا په یخ سیمه کې چې مرچ د باز انجنیرانو د داس خلق صبر دل چې وای چې په د کال په جمی کې وای چې اوا من په زیر سپر سی اتل ساته اتل ساته زیر سپر اوا را راسه د یخوالې بر پغه کال داسی بو د سر درخت دغه شمه وقی ش ش دغه انګورم ستاسو د انګور باغ و و دغه باغونه چې دغه مزمر شش کال د وبو پاره ته وبک شته سوي دی کای وب ډیر کښته سوي دی سش کال یو چې موږ ډیر سره وار خطا کړلو نو ایندام کې داسې چې دغه هم ډیر پښښته سوي ډیر به ان شاء الله زه چوم ستړي کې ځکه وس هم کال پاتې دی وخت زیات پاتې دی وس هغه ما یم وخت وس پاتې دی چې بس موږ سره باغونه او بغواړي د درختو د دا تاکانو د انګورو د جیورته ډیر ضرورت دی هغه دغه وس دغه دغه څه یو واته لس ورځې بعد او اجي صاحب دا هم راتوي دا وبچ کمی سه خامخه په محصولاتو کې به هم تغیرات راځي لژوالي او ډیروالي خرابوالي دا شان سره مثلا انار دي کمزور سي یا لړ سي یا مثلا انګور دي کمزور سي لړ سي خراب سي دا شان سره تړلې دي وبو د کم سره و دا غم کې دا سي چې دا اوا او د تبجلی سره دا الاتون راځي و ساش کال په جمی کې زمرد باغونه زمرد شخصا زمرد دا باغونه نه دي تجسیبه ش ش ش و زمرد نه دي تجسیبه منګر دا اواد تبدیلی سره وس دا انار او دا درخت چې موږ ګورو دا سي مثال ورکی لکه در نور په کلو په پرتلا تشته ش ش و دا د شه د توت موسم هم دی دا توت فکر کوم شو تا کړی دا غم دا بو د کمال هم دا دغه اواد دغه سجد تبدیلی له سجد په ژمی کې دا توتان چې بیا جز ما په پیکر سره دا په ژمی وبغواړي دا په ژمی کې چې بارانونه وسی د امځ کې پر خشتي په دغه وخت کې دی او به بیا چې پسرلی پر راځي په هغه وخت کې دی بار شو توت کوي ساش کال دی دا اوله سره څه دا توت نه جکړي ګر سره کې دا توت تش دی دا توتم دا ستاسې لکه دا نور سر درخت میوه نه جکړي کور مو دانه صاحب خیر اوسه خیر اوسه درنو لیدونکو لمر سره وسی چې د لارغنداب ولسوالۍ قرار لرو